مورته زما د غوت ایمور ول دل درکم ک پیسې درکم غي قسم می د بخده ک تاسو نه خراب غړم سيزي او کتا او بني سونشینو کرد جامو سر دریا بو دریا پرو دنگ ما او پزل می تورا کتو راوی نڈن شوانو د بحرین او د سعودي عرب چې کوم بارډر دی کومه جزیره ده دا هغه ځای دی تقریبا دومره خلک سیل راځي په دې ګرمۍ او په دې عثمان رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ روان یو د دمام نه د بحرین پل ته او ان شاء الله چکر وهو خو زمونږ سره قسموار روار سره دی اکثر د ده کسی او د ده اپنی چې کوم کلیپ دی دا د دې پښتنو ډیر زیات خوښیږي خو ما چې د دې نه مخکې مخکې د پل له خودو نه مخکې مخکې یو ښکلی شان ته کې داسې قصه یا واقعات چې تا سره شوي هغه راته بیان کړه. السلام علیکم سید باچا یو ځل په کور کې دغه منسوم د سعودي نه په چوټۍ باندې تللی وم جو دا کور وتم په ځان باندې مې سپرے وکړو خو سپرے لګړې زه ښه استعمالومه زه چې په کومه کوڅه باندې ځم بیا د هغې نوم خوشبو خیږي خو یم وګوره غریب ډیر زیات غریبواله مې دی نو چې د کوره ووتم په ځان باندې مې سپرے وکړو نو زمونږ کره یوه خیراتۍ وه هغې راغلی وه زمونږ کره دغه وه ناسته وه نو ما ته یې آواز وکړو خانه ته دې خوا راشه چې زه یې خواله ورغلم نو ما ته یې ته څه کار کوې ما سعودی کې یم او په چوټۍ باندې راغلی یم ما ته د خوشبویانې د ډېرې ځې ما او ما ته وې تا څوک اون عمر په سعودي کې وشو یاره ما یې پنځلس شپاړس کاله خو به شوي وې ته ستاسو دا څښاک بلې وغیم او وې ستا شپاړس کاله په سعودي کې وشو او ته دې خپل منډو ته وګوره دې بلې ته وګوره د سپری دنه د شخړې زی او حقیقت دی ګره د وری د سپری استعمال او کله چې په ټوټه یې بناګې چې موږ اوس د عرب ته راړه کې د سپری هو کم اتکل ځای لا ته وې زه خراب کړم زما د غته وی مور ته زما د غته وی مور ول دل درکم ک پیسې دل درکم هغه قسم می دی په خوده کستا سونه خراب غړم وی کستا سونه خیرات نه غړم جو زما مور ماتا بیا چا غوته زما مور ماتا قاریدا وی لکه خلکو په سعودي کې بیلډینګونه جوړ کړو زما کې واغسته پټي واغستو او وی تاسو زیو راځي نو ما ته مور زبا د اسلام آباد کې بنگله هم والا مد ایرپورټ سره او په جیرو بدرم والا مد والسته چنډو پیوګدل لګیدلی نو ما وته چې زما سره به په ګناه کې لکه شریکی گئی نو هغه هغه ما ته ته بجل کې ما زه بغلا کوم په سیخانو کې په بلاکونو کې کنه چې لاس می برکیږي نو زه به بغلا کوم نو هغه نه چې مونږ خدا نه کو نو ما ولې الته په ما دا کوئی ټوبوي ما ته په ما دا کوئی ټوبوي ای کې وځه مای دا والس اجنډا وینا منګه خدا غنه کو نو وای ولې واسې په ما دا کوئی حیال تکي اوس چې موږ کوم ځای باندې ولاړو د دې پل په پاتا نو دا تقریبا د سمندر نه کافي اوچت په فاصله کې دی دا د دې لپاره دا چړی ورکړې دا سلوبي ورکړې چې نان دي کم شیف راځي کم جاز راځي نو چې مطلب هغه ته تکلیف نه وي ځکه چې دا وړوکی پل خو نه دی کنه دا ټول د سمندر د پاسه دی نو آیا په دې باندې بزنس هم کېږي په دې باندې قسم قسم نو لکه د دې وجې نه دا فاصله ورکړې دا د دې اوچت کړې دی نو په دې وجې نان کم جاز کم شیف راځي هغه به نان دي مطلب
دا ټیم چې کومه جزیره ده د سعودي عرب په هغه جزیره کې مونږ ولاړ یو چې زمونږ نه بیک ته کومه جزیره تاسو ته هغه ښکاري دا د بحرین جزیره ده. مونږ د دې پل د سعودي عرب یعنی د بحرین او د سعودي عرب چې دا کوم پل دی دا تقریبا مونږ تاسو ته مخکې مو وی چې 24 کیلومیټر کې دی چې زمونږ نه په بیک ګراؤنډ تاسو ته کوم سمندر ښکاري. یقین وکړئ اکثر داسې ماحول وي او داسې ګرمه ګرمه هوا وي او خولې خولې قسم کې سر دریا بو دریا پو دنگ ما پزل می تورا کتو راوی نڈن شوانو نتاو کتاو بمی سوڑ نشینو کد جامو سر دریا بو دریا پتاو دانگ ما اول می نوی کنوی وسوی مانو پزر می تورا اووی نڈنا کڈن شوست مرما اے اول می پکر ک پکر درت نو نو اس می دزڑا ستنی کگی کگی در پسدی بس یقینو کئی ہاڑے خون جو کڑے مزا اوکڑا دا وخت من پ کم موسم او کم حالات کیو تا کوئی نہیں پلو یعنی اغا سور تو رطوب ور دوی گنا بالکل سمندر چ دے اغا کم رطوب د بحرین او د سعودي عرب چې کوم بارډر دی کومه جزیره ده دا هغه ځای دی. یقین وکړئ دومره خلک سیل نه راځي په دې ګرمۍ او په دې پیسه وبستا مینوالو ته به دعا سلام وایو او چې په سعودي کې څوک دي دې ځای ته دې خامخا راځي د بحرین پل ته د بحرین پل ته مزیدار او د سیل ځای دی سړي دا روح خوشاله چړو چې پورې غړې د بارې پاکستان راځي کنه که تاسو ګورئ باسین چپی چپی دے انسان خولی خولی دے دریا عربی د خبرونو خبرې تاسو هم واورئ خوند او مزه ترنه تاسو هم واخسته موږ هم ترنه واخسته یقینو کې ډېر خوند او مزه وکړه. نو کم از کم ویزټ وکړئ کوم چې تاریخي سیمه دي بیا سعودي عرب کې اوسېږئ اکثر د خپل انټرټینمنټ لپاره د خپل سړی آؤټینګ وکړي نو هغه دغه سړي ذهن چې دی هغه کولاو شي نو مزدوري خو ټول عمر وي آؤټینګ وکړي ضرور کوئ خدا ماحول وکړه.